مفتې پیسې دي، جنرال صاحب محترم روغلا دته ورکی بچانو ته ورکی روغلا د د د غولګو خلکو له حاله څه خبر ده؟ او دوی چې بیا الته لا شروع غلا پوښ باور وک پوښ چې دوی خپل دغه دوی کنرانی هغه د ډیرپورټ دغه په خپل دلته په فیسبوک کې دونی شو ورکړ چور کې په کونه ورته لرګي منډه هغه پاسپورت شهزاد صاحب دی اروپا په تعلیمي نصاب کې سیکس اډوكيشن ستا بالکل شتا افغانان مجبور دي چې مکتب ته خپل بچي ولېږي بالکل بالکل به لېږي دا نو اوس خو بیا دوی راځي په افغانستان کې همداسې نظام غړي دي شمالي کوریا ولسمشر د موږ لایف ته راغلی ده شاهین صاحب کیم جونګ اون راغلی ده ها بله ورځ ورغلی یم مېلمه وم ورسره کیم جونګ اون که پښتو دې زده وي مایک دې خلاص که خانه خرابه ته اوس د موږ لایف کې څه کوې سلامونه مبین صاحب تاسو ته دا نور ملګرو ته جوابونه بس انشاءالله اسلامی امارات روان افغانستان کې خو مبین صاحب دما به یو ډیپټی تاسو ولګوي دا ایرپورټ به دما ډیپټی ولګوي دا کوم سکشن سي بار ناشتي دا به ټول او غواړي دا به یو رانه سي اور ماته به راولي نه مکه کنه زه اتا یې خدای ته وګوره مکه سي پری دا غریبان څه نه کوي نه خو ال د سوسیال خوري کنه مړیږي نه بيخي اروپا کې ټول دغه سې نه دي لکه بازار خراب شته زمریان هم پکې شته دي اروپا کې ګوره تاسې نه یادوم دانور دانور یادم دا کوم څه کزل ماران دي نه خدا سوشال مارو ټول یادو کار سو کې ورور نه خو بس نه نه هغه ته یادوم یو هغه شمس لا تخور سپای یو بل خانه سو دغه نور سو ماخلا کنه ګوره ولې وزاد د اړیک زیال توای ز ګوره ما وزن قبولی په باندې هیڅ کار دوی سره لري چې کو دي موږ په افغانان دی راځي تو با دی روبا چې ختیګینی دی کاش کې وای چې بیا نه کوم اوس دا خبره چې ورته کې بس ور زیال توای ما ته قبولی راځي جندرا ته خو نه راځي کنه بل ورځ یو لایف کې مې ورته ویلې چیلنج مې ورکه راشه مالې اور نه درته کنزا کوم نه درته بولا کې یا کور یا تم یا سوالو ته جواب راکا بولا کرا غلی شنوار سه ګوره لک ګوره سه دا اجازه چادر کوله خبره کوا چې اجازه نه درکړې غرت ما ولا کنه ګوره دا د ډاکټر مختار سنگ لایف نه دسه ته بس هر سات ما خلاص کې وځه شاهین صدا سړای په یو کار دا به خبر نه کوي مونږ عزت ورته یاره خو شهرزاد صاحب موږ چې راپور ته کړل لایف ته په دوه خطر چې وره یې خو ته ما را خونه ډول دی بیا غوړی ته چور تر از غفلت وکړ اخترونه مو تر دې سم کو دا شاهین صاحب خپکیږي غوسه ټوله مانه باسي ولا شاهین صاحب د مال خپل اشرف غنی بابا ته چر خراب ده دای غریب بس کوي ها تاس طالبان راځي نه دي نه وی کیسه نه خبر جلال آباد کی وخ کو ونه خزا ولا مونږه هغه خرط زړل چې هغه بسنګ راکته کو ته وخ ور پسی وخ خزا د دې کیم نه پوښتنه وکړه کیم امروره کتا ته کتا ته خبرې کوم کو درشي کیم جون اون کیم جون اون ګوروره کتا ته شرمګلی ګوتو ته درشي سره د دوه نورو سکشنونو ته به څه وکړي ورسره بس په بوچکه به کینو نو څه سره کوم دا دا ډیر زار دې زوړم سره نه ولاړه او وسه نوای جو بایدن ته جمدینه کاته اختار مرکړه دا که چې کیم جونګ اون بس دغه ډیپټی دی تاسو له نور کڅو کوي مولوی سلیمان شهید بس ته دا مننه ز شو لاړه ما دغه ډیپټی سیما سو د رپورټ کو درې کوم ان شاء الله یو یو برانې سمګه توبه یو سره صحیح ده ماب دی توبه نه وستل بعد ما قانون ته معلوم ده صحیح قدرمن دلته ما کومنتونه ملګرو نه ښکاری کومنت په هغه کې باندې درېدلای د کوم کې یو ملګری ویلي ها
حمزه ګل کنه هغه د کیمرا خلاصه ک نور نه پیګم والله بالکل بالکل همدا سوال اور همدا سوال اور ښا ځا غبل ورور ته مایک دخل مولوی سليمان شهید مولوی سليمان شهید مایک مخلص کړ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مبین صاحب خیر سیادت دخل بخیر شکر ده الحمدللہ طبیعتونه دی خیر دی کور د خیرت ده دی خیر الله پازل د مهربانی وکړ زخو د شیخ فاروق خاص ملګری او خاص شاګرد یم ماشاءالله فاروق شیخ صاحب ان شاء الله پیژنې ولنه ولنه او د مونږ استاد یو ورځ ما ته ویل چې مبین صاحب راغلی وو زما د راغلی مغزنی ته وو او مهرباني ما خو کتابونه قتل سبا د پاره درس مې طالبانو ته کومال چې سلام در سره وکم بس نور به انشاء الله څنګه د غواور مور یا غسی بس ان شاء الله لوګر او غزنې دومره لري نه د بیا درځم په سله چرت ان شاء الله ضرور سوال خونه لري ورور با شیخ صاحب ټول طالبانو باندې سلامونه او دعا غره تکوي په الله مسپارم علیکم السلام ورحمت الله وبرکاته خوشاله کامیاب اوسئ سلام مو بیسه ده محمد ورور تم وخت ورکه محمد ورور السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته شاهین صاحب محترم استړی مسیتا تمنه کې هله سلامونه وړاندې کوم او کاری خوستې صاحب ته شاهین وردک صاحب ته موبین صاحب ته تی خو جوړ یاس ورور په خیر خو یاس الحمدلله مې ربانی وکړه موبین صاحب موضوع خو نو دغه د اسلامي نظام تعریف مطلب زب یو زړه خاطره درته بیان کوم د تیر د مجاهدینو د طالبانو د تاریخ مطلب یو ملګری ګپره تکول ویل ول د سکندار سره روان وو د بولدک سلاکوټ ته د سړک ډیر خراب واغه ټیم کې نو اقرار مې یو دوی غونی شنی افغاني ورواچول د بایپور دکې ته د باټې ته ورغورځول نو راتلو سړک خراب وو د پیسي و غونی پر لارې باندې شو وسوي وشه نو موږ چې د ترالو راورسې دوم پیسې چې موږ کته پیسې نه ونه وانډوال ول درڅی چې څور څول بل انډوال مراته ویل چې مطلب پریش دی وروره سارو په څور څه دی خاصه پرتی به رواب خو څو کې څکی لیکن درته وایم ول قسم یو کې ول دی خو چې سار په څور لو شپه مې دلته تیار کوله هغه پیسې پر هغه ځای پرتی به روان کسي قسم په خدای ول خلکو دا ویل د مجاهدینو طالبان د دې لپاره غوړځوي دي چې غلو پر معلوم کې غلو پر ټینګ کې نو زموږ شتي نظام خو هغه نظام وو چې ټول دنیا ته معلوم دی چې موهبین صاحب المرشدی په ګوته باندې نه پټیږي او بل موضوع خو دا غدا چې کاری صاحب خوستی ویل چې اشرف غنی تللی و ننګرهار ته په ننګرهار کې چې د کمی غونډې ته خبرې کولې او دا غو خلکو موضوع دا ودا ویل چې مطلب د غواک چې دی چې د پرواک غواړي اشرف غنی غواړي چې د سولې د سولې په مخ کې خندونه جوړ کړي د واک په د پاره چې دی په واک کې پاتې شي نورم پر خدای سفاره ملایم قدر وکړو او اشرف غنی له انتخاباتو تر سره ودرګي دای دی لارګ نه راوځي ډیر نه دای دی سرخاو د زدې مداغه یم صحیح ده دای دی انتخاباتو درېږي زم درېګم پیسې بدایم نه مصرفې ما سره خوستان چې به مصرف کم کدا په سرخاو کې ما نه راي وګټل دا بالکل د مون قانوني ولسمشر ده دواړه دریګو ورته خپل مور راوړې او رمون نه ديار لکشار دیوالي نه راوځه کابل کې را سره انتخابات کې په سرخاو کې را سره کې په خندهار کې را سره